یو دو هفته کې چې په افغانستان کې ګرم بحث روان دی، د میډیا، پارلمان، دولت په هر لیول باندې په حجاب باره کې. هغه بحث شروع شو چې کله مولوی صاحب عبدالرحمن انصاری پوسټر او اعلان وکړ چې حجاب باید واغوستل شي. لیکن دلته زما بحث په دې ویډیو کې مکمل بل رقم لرونه خویندو. زه مولوی صاحب عبدالرحمن انصاری صاحب په باره کې هیڅ بحث نه کوم او نه د دولت په باره کې بحث کوم. دلته یو بل څه غواړم بحث وکړم. حجاب د اسلام نظر نه ما ویډیو جوړه کړې، تاسو کولی شئ لاندې لینک وګورئ او زما یوټیوب چینل باندې وګورئ او په دې پیج باندې وګورئ. هغه کې ما تشریح ورکړې ده چې حجاب باید څنګه وشي. یو خبره زه کومه چې کله مولوی صاحب دا پوسټر یا اعلان وکړو نو هر ځینه خلک راپاسېدل، چا ویل دا د عدالت د ده کار نه دی، چا ویل دا د حج اوقاف کار دی. بعضې خلکو حتی په کابل ښار کې په مینځ بازار کې ماډلنګ وکړل، د بل چا نامحرمې جنیکیانې لاس نه ونیولې او ښکاره کړې. حتی ما د بعضې تلویزیون نه طاقان کتل چې خلاف د دې مسله چې ولې مولوی صاحب انصاری د دې مسله باندې بحث کړی دی. همداسې نور علما په نورو ولایتونو کې، په ننګرهار کې او په نورو ولایتونو کې هم راپاسېد د حجاب باره کې. زه غواړم یو بل څه باندې بحث وکړم. هغه زما بحث څه شی دی؟ زما وروڼو، خویندو، ګرانو افغانانو، مسلمانانو، داسې څه شی موږ په افغانستان کې لرو چې په هغه باندې موږ ټول، که هغه میډیا ده، که هغه ماډلنګ دي، که هغه علما دي، که هغه مولوی صاحبان دي، چې په یو میز راټولېدلی شو، داسې کوم پوینټ لرو؟ هر ملک باید یونیفای پوینټ ولري. یونیفای پوینټ مقصد څه دی؟ چې داسې یو څه شی ولري چې ټول په هغه باندې یو میز راټول شي. د اتفاق یو برخه به دوی ولري، د اتفاق دپاره یو لامل به دوی ولري. مثلا غربیان په دې اتفاق دي چې موږ ډیموکراسي نور دنیا ته ورکو او ازادي ورکو. آیا افغانان په څه شي باندې اتفاق کېدای شي؟ په څه شي باندې ټول یو میز راټولېدای شي؟ آیا زموږ افغانیت دی؟ آیا زموږ پښتونولي ده؟ آیا زموږ دري ولي ده؟ یا زموږ نورستان ولي دی؟ څه شی دی؟ هغه هیڅ نه، بلکې اسلام دی. په دې ټول راضي یو. که ته د حجاب یا ته د مولوی صاحب یا ته د ملایانو یا ته د علماو د افغانستان په خلاف یې، هستا خپل کار دی. لیکن دلته راسره بحث وکړه چې آیا ته په دې راضي راسره یې چې موږ په اسلام باندې ټول په یو درستخان ټولېدلی شو، ټول په یو میز ټولېدلی شو، او دا زموږ د اتفاقي یو برخه ده، دا زموږ یو ځای کېدو یو مهم او لامل دی. دا خو ته راسره منې. اوس دا چې د ومنل، ته راته ووایه ورور خورې، چې د افغانستان په میډیا کې چې کوم لباس خلک وړاندې کوي، د کابل په ښار کې چې خورګانې په کوم لباس ګرځي، دا سورز مخکې چې د ماډلنګ وشول او هلکانو او جنیکانو یو بل نامحرم د لاسه ونیول، دا اسلام نجایز لري؟ ته دا ووایه. خلک بانې کوي چې ګوري مولان ول د ښځو باره کې بحث کوي، ولې د قتل باره کې بحث نه کوي. اصل کې ډیر قتل نن سبا خلک چې چاچې ټای اغوستې ده. افغانستان 3.5% نفوس د غربت د کچې لاندې ژوند کوي. ملایان لامل نه دي، هغه کسان لامل دي چا چې ټای اغوستې، چا چې ږیره وهلې ده، ول ده باندې خلک بحث نه کوي. یو ډاکټر چې یو کس ته غلط دوا ورکي او مړی کي، هغه همداسې ده چې یو ملا غلط خلکو ته غلط هدایت وکړي یا خپله غلط کار وکړي، هیڅ فرق نشته دی. نو موږ ولې اسلام راخلو یو ملا پسې تړو؟ اسلام د الله سبحانه وتعالی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه آخري پیغمبر دی، ولې موږ یو ملا سب سړو؟ اوس چې چون ما تا په دې کې راضي شي چې زموږ اتفاقي برخه فقط اسلام کېدلی شي، اوس ته راته ووایه خپل د وجدان نه ډکه خبره وکړه. دا ته چې د افغانستان په میډیا څه ګوري، دا ته چې څه شی ګوري، هر څه افغانستان کې زموږ خورګانې، زموږ ورونه، نه سره خورګانې، ورونه هم چنان، آیا ته خیال کې د دوی حجاب، د دوی کړنلاره، د دوی عمل زموږ دولت د اسلام په برابر دی؟ نه دی. د افغانستان په اساسي قانون دریمه ماده کې دا لیکل شوي دي چې هر څه د افغانستان اساسي قانون یا دولت څه شی د اسلام په خلاف کوي، نو هغه باید مات کړی شي، باید موږ د اسلام په خلاف هیڅ کړی لاړ نه شو. اوس زه خل دا وایم چې خلک وایي چې مولیان تجاوز کړی دی په جنیکانو باندې، هلکانو مدرسو کې، خلکو په آر کې، وزارتونو کې خلکو باندې تجاوز وکړو، خلکو په فوټبال په میدان کې، په سټیډیوم کې په خلکو باندې تجاوز وکړو، چې مسله تر فیفا فدرل پورې لاړه، مسله تر بی بی سي او سی ان ان پورې لاړه، په هغه باندې څوک بحث نه کوي. نو بیا ولې دا هیپوکراسي؟ نو بیا ولې دا رزالت او منافقت چې موږ یو حالت مولان طرف ته لرو او بل حالت موږ د ټای او چا چې ګیره وهلې ده هغوی طرف ته لرو؟ ولې موږ هغه عدالت په میدان کې موږ دواړو ته جواب نه ورکوو؟ که څوک هم غلط دی، مولوی صاحب ته هم غلط دی او ټای والا ته هم غلط دی، ولې؟ ولې موږ فقط یو طرف راخلو؟ نو راځئ په افغانستان کې موږ اتفاقي برخه باندې فکر وکړو چې زموږ اتفاقي برخه څه شی ده، په څه شي باندې موږ اتفاق کېدای شو، په څه شي باندې زموږ ملک جوړېدای شي.
هیڅ کله هم په پارلمان کې هیڅ کله هم په میډیا کې په دې لیول باندې هیڅ کله هم حتی د رئیس جمهور معاونینو دا بحث نه کو چې افغانستان کې کونډي یتیمان غریبان سپینګری ځوانان د غربت د لاسه خلکو خودکوشي وکړه په ژمي کې خلک وفات شول یقین په خدای کو ژړا به درشي د خلکو پښتنه وګوري هیڅ څوک مونږ ته چا مونږ ته ایمیل نه کوي دولت نه غیر دولت نه یا همداسې که زه ته عام خلک ووایم چې څوک اوس لګیا دی د حجاب باره کې ماډلنګ کوي او راوځي او پولیسان او تمدګي نیسي او دوی بندوبست کوي څو پورې دا ماډلنګ وکړي خلکو ته ښکاره کوي چې مونږ څه رقم د اسلام په خلاف یو بیا وایي چې نه مونږ ولنټاینس ته حرات ته ځو ولنټاینس یو شرک دی ولنټاینس یو کفر دی په دې خو مونږ ټول پوهیږو نو بیا ولې سترګې پټور نه خویندو مونږ په اسلام باندې سترګې پټې کړې مونږ په حق او عدالت باندې سترګې پټې کړې نن هم دا حال دی دې حال نه کوم ځای ته ځئ په دې لږ فکر وکوئ هیچا مونږ تماس ونیوو چې قمر ماشاءالله تاسو ډېر ښه کار کوئ مونږ د سر شی کولی شو مونږ تاسو سره څه شی کولی شو مونږ سره چا تماس ونیوو فقط په دې بحث کېږي چې څنګه مونږ میوزیک فاشیزم بېحجابي چادری د خلنو لري کو حجاب د خلنو لري کو زکه چې موږ ماډرن مسلم خلک یو ز ای والله چیرته هم دا وی سی ګوري پوه شي چې د هر ملک کې دې شي یو دیموکراسي یا کمونیزم یا مثلا بلکې یو زم په بل ملک کارو کی لیکن په افغانستان کې دې شي کارونه زکه نه نه فیصد خلک مسلمانان دي او ماشاءالله ټول په اسلام باندې مین خلک دي نو مکوي یو شی چې هغه ته جوړ نه دی می جوړوي وته یعنی دا کار مه کوئ نو بیرته بیا راځم تا نه زه بیا خواهش کوم نه پوهیږم زما خبرې بل طرف ته لاړې خو زموږ دا اتفاقي برخه چې اسلام دی ته په حیث یو مسلمان ته ووایه چې په هر پوزیشن کې په هر ځای کې چې یې ته په حیث مسلمان دا ووایه چې دا نن زموږ میډیا کې چې کوم حالت روان دی زموږ په سرکونو کې چې کوم حالت روان دی زموږ په سوشل میډیا کې چې کوم حالت روان دی ښځې ځانلو لوسۍ او بس بهر ته راوځي آیا دا د اسلام نه جایز دی ته دا ووایه آیا دا د افغانیت د کلتور نه جایز دی ته ووایه آیا تا خپل د وجدان ته ووایه او انشاءالله جواب ته کمنټ کې ولیکه زه نه غواړم بحث وکړم چې مولوي صاحب څه ویلي دي او خلکو څه ویلي غوښتل مې چې دا اتفاق باندې بحث وکړم او دا مې آخر تا ته پرېښودو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.